چې منګه اهل سنت والجماعت مو خلافت راشدہ د خلافت راشدہ نه څه مراد ده انو دی کی زمون پنید معنی خلافت راشدہ دا سلور دی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عمر سے حضرت عثمان عنی او حضرت علی دا سلور چکم دے دا خلافت راشدہ دے بعض خلق وہی نا خلافت راشدہ دا وہ معنی اگئی ختم وہی دا وہ دی وہ کم دی یو چکم دے نو دا سلور خدا حضرات تھی یو سرا دا چی دنو حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ یو سرا حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ ایو سرا حضرت زبیر دا دری چکم دی وی دام پا خلافت راشدہ کی دی سر نو وشو نمانگو چی نا دا پا کے شامل نہیں دی خلافت راشدہ دا چی دنو آغا کسان دی چی دا چا دا خلافت دا پارا پا قرآن مجید کے وعدہ شوی دا او آغا سلور دی ولی دیا کہ اللہ دو خبری ذکر کر دی یو جی الذین اخرجوا من دیارهم چې دای د خپل کورونو نو باسل شوی دي دای هجرت کړي دي دویم بانهم ظلموا چې په دای ظلم شوی دی دا سوکو نګورا ابوبکر صدیق رضی الله عنه سلور اصحابان دای باندې ظلم شوی او دای د ظلم نه پس او باسل دي دای چرته تللی دي دای چې دنو هجرت دای کړي دي د دین علاوه دا دری چکم دی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ اگر ہجرت کرے دے اگر ہجرت نہ کرے حضرت حسن رضی اللہ تعالی دا فاطمی بی بی نکاح پا مدینہ کے شوی دا پا پرست پیدا شوی پا سلورم کال دا ہجرت دویم ور پسے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ دے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ ہم ہجرت چھدے نو ننے کرے امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ خود ہجرت پا اتم کال مانی ایمان راوڑے دے یاد فتح مکی نے کال مخ کے راوڑے دے دا امیر معاویہ رضی اللہ تعالی عنہ بیا یزید تا جدے نو حضرت یزید تا حکومت ورکو پا آغا ٹیم کے دا آغا نا حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ چیدن سوک دیکھوا جدا اعلانو کا بغاوت کو تو حضرت زبیر رضی اللہ تعالی عنہ فکیم شامل ہے نو حضرت زبیر جی کم دے آنو دا چکلا نبی علیہ السلام و صحابہ مدینی ترالل نڑنبے معشوم چکم مسلمانانو کے پیدا شو حضرت زبیر دا حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوئے خبر ہمارے پوچھ ہوئی دا دریوار اصحابان دی پا خلافت راشدہ کی نرا دی خلافت راشدہ آغا دے چھے دا آغای ذرا پا قرآن مجید کی دا دی وعدہ شوی دا موعود دی چھے الذین امکنام فی الارض واقاموا الصلاة وآتوا الزکاة وامروا بالمعروف ونہوا عن المنکر او بیارونو دے خبرتا مگورے کہ گورا اللہ وی جی دی لدہ حکومت او طاقت ورکم امکنام کا دی استوگن کی طاقت ور کی دی لرا حکومت ور کی دی لرا دی با سچل کئی دی با امر بالمعروف کئی او دی با نہی عن المنکر کئی اس پا فضائل سرا پا دلائل سرا پا ترعیب سرا تب یو انسان دین تراوارے تب یو انسان دا گناہونو نمنے کے پا وعظ مانے پا نصیحت مانے پا تبلیغ مانے پا دعوت مانے
دا ټول سیزونه دا دعوت دی، دا تبلیغ دی، دا وعظ دی، دا نصیحت دی. خو هر چې امر بالمعروف دی او نهی عن المنکر دی، نو دې دپاره تا سره د سټیټ طاقت او د ریاست طاقت پکار دی. دې دایم الله تعالی وایي چې زه وله حکومت ورکم نو دی به څه کوي؟ وامروا بالمعروف ونهوا عن المنکر. انو امر د ما ویلو چې قول القائل على سبیل الاستعلاء کتابونه قول قائل له په سبیل د سره استعلاء سره. او په دې وخت کې تا د سټیټ او د ریاست طاقت او حکومت چې ملاویږي دا وتا ته پس ملاویږي ته بزان اسمبلی ترس او دا چې د سټیټ او د طاقت حکومت تا سره ني او ته څنګه چې د دې رد کې او څنګه د دې سکے امر بالمعروف او نهی عن المنکر وکړي. دا رونو دا د دین لویه شوبه ده. خو باطل میډیا خلکو هغه ته دا جوړ کړی چې بس دا خو دنیاداری ده او دا دنیاداری ده او دا هغې اثر څه دی؟ هغې اثر دا دی چې غیر به موږ باندې مسلط کېږي. قادیانان یهودیان د هغې تالی چټ اب په موږ باندې مسلطي هغې چې کومې پالیسۍ په موږ باندې راولي هغه به موږ کوو. سبا به هغوی وایي درس به کوئی درس به نه کوو، بله ورځ به هغوی وایي دا قانون ختم کوي دا به ختم کوو، بله چې څه هغوی وایي هغه به بیا کوو. دا اوس خو چې هم دی پابند دي او دا به دی پابند دي چې دغلته علما ورسره موجود دي او کم خلک چې د دې ملک دروانولو نقصان هغه کوشش کوي الله تعالی دې په موذي امراضو کې مبتلا کړي. ښه خدای دې دا قوم خلاص کړي، الله دې دې ملک حفاظت وکړي. دا پاکستان دا خدای الله یو عظیم نعمت دی، د دین ټولې شعبې دلته ژوندی دي.